بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوګوم ګرو. نننه ویلاګ زموږ چکم دی اغا زموږ د چکر دی د اختر دوه مروزه. تاسو به اختر تیر کړی ټول به خوشاله روغ جوړی او په خوشاله سره به تیر کړی. پر دوه مروزه باندې خرخ چکر لزی مونږ هم اراده وکړه چې لاړ شو بره دی باندې ته سوکړ باندې ته زموږه تک دی او په لار مونږ تاسو ته زینه خیو او پلار چې زمون سره څومره مواقع راځي تاسو به د هر سنه با خبر ساتو. زما سره دا ټایم ملګری دی عبدالروف خان را سره دی او شاته را سره دین محمد هم دی. زمونږ سره ملګری مخکې هم تللی دی او براغو پسې برسو بر پکې کرکټ میچ هم دی. تاسو ته به دا گرین ویلیز خو لش گرین ویلیز او دا هغې سره سره به د دې چکر نه خوندونه اخلو. روپ څنګه چل را خیر دی روپ جان سو ټایم کې مونږ رسو ان شاء الله تعالی دی ګنټه کې ورسو ګنټه کې ورسو ان شاء الله که نو زمونږ غدان د چکر با څه کارونه وي ان شاء الله مونږ دو پروګرام بګو کرکټ گیم بګو جی ان شاء الله که نور بم بس اندور پروګرام نه کوه عبدالروف دا خیر تاسو چرته ورسېدای هو بس ان شاء الله دې چړو چینه تر ورسېو د خیره سړی شوي سړی شو ها څو سفر وکړو هو بس یو 15 منټه سفر وکړو دا پکې مونږ سره د تاسو لیدې شي د چړو بو چینه دا یعنی تاسو چې کلم په سو کړل چکر مې راځي دلته تاسو دمه خو دې شي دا یخې وبدي زبردستي شفا ولا وبدي شفا ولا دا پکې سکرې شاید دلته تاسو دمه کولای شئ سورې هم دی مانځه ځای پکې هم شی دا پکې هم سین کوي تاسو دا پکې د مانځه ځای دی چکر کې چې په لاره کې اوبه نه وي نو دا هغه چکر مزه نه وي ولې چې سړی سړی کېږي تږی کېږي دا زه په زمون ته په فلاره کې وګومې لوي شي دا د خپل چې نه او د دې چې لا یې خو هم دا او دا ته خو اخر لپاره کوم څه به اختر دې مبارک شه خی خیر دې ټاک ښه خبره چې لري السلام علیکم روپا جی څه درو رسېږي دا هو بس دی پنغال درو رسېږي نو موږ تاسو شو ټیم پاتې شو دا هو بس دی او 45 40 منټ مزل پاتې دی ډیر لوی سفر دی ډیر لوی سفر نیم سفر په نیم پاتې نیم پاتې نو دا تاسو لیدل شئ مونږ د پنغال درو رسېږو او ارد ګرد مالا دې مامار ته چک کا دا ګیر چا پیرا زمونږ چې کم دی دا زنګلی دی خولې ها دا پکې ته دا کایل ونی دی کایل پیچ ورته مونږ غوې د پیچ ونی دی دا خپل منظر پېښ کړي د ماما را سره شوې هې دا پکې مونږ کوټلا تر ورسېدو دا تاسو لیدې شي دا پکې بل چینې دا هې دا ته بهر نه خپل دروازه جوړه کړې دا او دا پکې دا خپل چینې سره شي دا منزل ته مونږ قریب یو اما خامخ سرکاری ایدا غزی دی د خیر مونږ منزل ته قریب یو د یو 500 منټو لار را پاتې چې مونږ باس وکړ ته ورسو ملګرو تاسو ستړي شوي ډیر زیات ډیر زیات ستړي شوي او جی تقریبا یو ګنټه سفر هم مونږ وکړو ګنټه سفر مونږ کو ان شاء الله 5-10 منټ لار بنو را پاتې خوند دې واغ اس پنده لګنه سو خان می دا ستوري فوري ستوري شوي زمون دا یو مالګره بندل ډیر زیات ستړی شو دی او خراب هم دی زه په روپ یو ټاپه توکا دا بندل وکي او یا خدای مرګ او مرګ د ځواني را کی کی لوی واړه می د ځواني او د ځواني ارمان کوي
سینه او یاد ملکن پر سر می خخ کینو او لاس می بهر کای چې سلام در تکو ما واه او یاد ملکن د سر تو تی وینو ی پور ستی وې تو متی نوې مینا ډیر خو عبد روپا نو برکو کا خیری ښا ان شاء الله کې لو مورې همې خلې دی وا مونږه وای لاګه سنوې مړه مې مونگا خپل مسافت ته نږدې یو د بانډې آغاز ته رسېدلی یو مخامخ تاسو په دې ویډیو کې وینئ دا غر بالکل سپین نه دی ته مونږ سپین غر وایو او دا سپین غر باندې واوره پرته ده د هغې سره سره تاسو د اجمیر لوګي هم لیدی شئ دا تاسو لیدی شئ د لوګي کلی دی لوګي دغه چې ما زوم کو دغه لوګی دی او شاته چې پورته تاسو ګورئ دا سپین غر دی مخامخ جو دی مونږ به ځو داسې پورې چې کوم غر ښکاري دا اوچت دا چنګا دی چنګا د دې نه به تقریبا دی ځي ته د یوې ورځې لاري نو بارہ گھنٹوں کے بہت سڑے رہے سڑی روچت تھی پتے غرونو کی سڑے لے ونے کی گی پتے غرونو کی سپل رنگی خواہست تھی دیر تمہارا سٹے اس میں اخلاص آشیر میں دیتا ہوئی منگا خپل منزل سوکڑ بندے تا ورسی دو او منگا تقریبا دو گھنٹے واغستے سکا پلا روزے بزے دے میڑے دے اکڑے سٹوڈیو مڈیو شو پیک کی تاسو دې شهر کان کرکټ کوي مو به تاسو ته دې باندې سوکړ باندې ورته دې شي دې هغه حسن به ته دنیا ته ښکاره کو او به تاسو ته نوې نوې خبرې کو خلکو سره پکې ته هم باس مباحثه کو سمرو سیاح حضرات دې بانډو ته چکر ول راځي نو هغه ته یو درخواست ته چې دا بانډې صفا ساتي او تاسو چې خوراک کوي نو هغه مټیریلز بیا تاسو یو زی کړئ او التې پرې دی بانډو کې داسې څیزونه مه غورځوئ چې هغه ګندګي جوړی د ګندګۍ نه بانډې صفا ساتی اور نه ځان ساتی اورونه ځنګلو کې مه بلوئ داسې نه چې د ستاسو اور ځنګل ته نقصان ورسئ لحاظه تیار خوراک د ټولو نه غوره خبره ده ځان سره یې بیسئ د سوکړ بانډې دا حسن تاسو لیدی شئ شنه میدانونه دي او دا شنه بوټي ګلونه راختي دي د بانډې ته اوس سیزن شروع دی اوس به بانډه چیان چې کوم خلق په اوڑی منی دل تکڑی روڑی اغبو ترازی دا غپا که پوری تاسو دیده سی مسجد تیروت دا دیر اخکول بانده دا سیاه حضراتو ترخواست چه دیده چکر خام خواه لگوی روڑ و تراغلی ده دا بلکانه اینا براستا لاده منی همشتا او براستا فیزدره منی همشتا بیا پیدل سفر فکی لگ ده پیدل سفر با 20-25 منتو که تاسو دی بانده تا زندر سوالی شای دې ښکلي وادۍ نه مونږه خوندونه اخلو او د دې ګیر چاپیره به پکې مونږه ویډیوز کوو او ګرځو به کې ته زبردست ښکلی موسم دی پکې دا وخت په سوکړ کې مونږ یو دا ملګري را سره دي السلام علیکم داود خانه وعلیکم السلام روزانه خیر خیر دی داود خانه د سوکړ په بانډه کې موجود یې په دې رنګونو نه دې مزې واغستې د اختر دویم ورځ ده څه احساسات لري مسافرو د پاره څه ویل غواړي مس سب کو مسافر دا پر بدا خبرو کو چے اختر کے چے کم مسافر راول کو ٹولو دا وہ اختر مبارک ہوئے ما او دا خاص کر خوراکان چے کم مسافر دے سعودی عرب کی چے کم دے او سوکھڑ تراغلی چکر لا قبلم چین شے دے گلنم زڑ شوی دے سپرلی موسم دے سپرلی موسم دے او دا کم مسافر چے دین او با دا خفگان پدی من مظاہرہ کی چے لگا سپرلی دی د کلی نه بهر دي په دې وجه باندې داود خانه د مسافرو دپاره به څه ټپه لرې نو داسې خاص څه ټپه خو نشتې بیا به هم صحیح یو ټپه پکې وکه زه بیا څه شعر ورته ووایه داود خان په فرمایش منې یو ټپه تاسو ته کوي داود خان به ټپه مونږ اورو چې دې څنګه ټپه کوي یا لم یو تر بل زارې کوي یا ژوندون د جمی مازیګر دې تیر بشینا یا مسافر تلې در جگنا شم یا
لمن نشي زسلغو نيولي وما يبا كندو زر زر پناكي غا ياس كشم لدي باد وحي جڑا رازينا بدل مشني پولي ولا تيار وات کے لکٹ ما گڑی دا ما یسنگ پکڑس خندا دیوکڑا یسنگ پٹک زلمی درو جڑل مینا موسا برینا پخیر آغلی لاول غیق در کم کدی جے بملٹو ډیر خو داوود خان ډیر خوله ډیر مزیدار داوود خان د سوکړ دلته یخي هواګانی چلیږي د مرغو چرچ هاټوم دی سوري پکې ته هم سر کوي باندا دا خلق په اوړي منی دلته راځي او د دېزي انجویمنت کوي د شانګلی نه چې بهر کوم سیلګری دی دلته ته اغو بابت ته اغو ته سویل غواړي آیا دلته روډ شته اغو راتلی شي اغو ته سس سہولیات دي دلته چې اغو د دېزي انجویمنت خامخو کې او دازه دنیا ته اکسپلور کی نو زبر شانګلی نه چې کوم بهر مرګري زمونږ پاتې کیږي کوم خلک پاتې کیږي زبر اغو په باره کې دا وې مچې زمونږ چې کوم د سوکړ باندې دا انتهایی خولي باندې دا چې کم کسان د شنګلی نه بار پاتې کیږي هغه د تراشی او د باندې سین کې مخ ته شو کی نو انتهایی انجویمنت بو کې ډېر یو خولي باندې دا او ان شاء الله چې خوشاله بم می او دلته سہولیات هم شته دي روډ راخته دي کافی هاده پوري او 20-25 منټ په پیاده لګي خو بهر حال لکه سہولیات پکې شته دي جدل تراشی او د دې باندې سین کې چکر بم لګي حساب هم پکې آزاد کې خوندونه پته واخلي دا تاسو لیدل شئ چې مونږ دا سوکل په باندې کې یو او دلته د ماشومان لګیا دي کرکټ کوي دوسرا ملاقات کو دا اختر دوه ورځ دا عبدالروف خان السلام علیکم وعلیکم السلام خیر خیر دی مرسته د اختر مبارک شه دې ته خوشاله خیر دی خیر خان په خیر خیر دی شرزمان خان راولولا ساجدا امپایر پکې تا اختر دې مبارک شه خیر دی خوشاله سلام دینا جی ویټینګ ته ولاړی خیر دی خیر دی کرکټ نو مزه اخلي ډیر زبردست کې جا ناجی متا ډراپ کو یارا او غره کې چې خوراک نوي او پروګرام نوي نو دا هغه بیا چکر مزه نوي دا وخت تاسو لیدل شئ دا ماشومان راغلي دي دوزانه پروګرام کړی دی آفتاب خان چې کم دی هغه غوخه تیار کړی و ویوړای آفتاب په چوړې چې شي غوخه دا چرګو لګ پکې پر غوړه کې مړی تا د دې وینځلا صدیق خان پښتنه بلرمه چې دې خولی د شتونو ته د دیزی سیلګرو ته سویل غواړي یعنی سیلګری دی علاقو نه تا څه خیال لري چې شانګلی نه بهر خلق او دې طرفونو ته راشي انجویمنټ وکړي کوونه کې یو څه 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 کوڅه سهار په خپل نه کور راوته لمنو زه په زیرا ته کسانو وی چې را ډیر زیات په ګڼ تعداد سره شمار سره چې رحمان راغلی ګل کان ما شومان او ګدمی دا ټول تلی دی ګیم لا او بس څه کرو لا لتنی دی او د خستا ماحول دی که تاسو خیال کړئ چې په خپل تاسو ماحول وکړو ډیر مزیدار دی دلته کې خستا ګلونه راټو کې دي دی موسم خستا شوی دی یخي هواګانی دی وزرات یو منتری په فون کال وکړو پاره کې ماته چې ګاډي کې چرته رواني کدا ته نو مې سو کړ تر کې مې ویچار دا په هواګانی دی چرته جوړ کړی دی موبایل کې आवाज راځي نو ډیر خستا د سیل او د خستا ډیر خستا ماحول دی بس کسر نغري چې کرم کوي بس انجای کوي تو بلګری بس لیکي تو بلګری ګیمونه کوي تو بلګری موږ به کوم پخې انجای کوو ویلاګ باندې تر اوسه بیا ډیره زیاته زمونږه ویډیو وګدیږي کتونکو داو د سوکړ اغه باندې او د اغه غیر چا پیرا ما حوال چې تاسو په ټول غونډه ویډیو کې اغه انجای کو دا سې نور پروګرامونه به هم موږ تاسو لپاره وړو تاسو به خوندونه اخلي او که زمونږه ویډیو تاسو خوښیږي نو برای مهرباني دا ویډیو مخکې خپل ملګرو سره شیر کړئ په داسې چکرو سره روح ته
سکون ملاویږي، روح تازه کیږي، انسان ته خوشحالي راځي. هم د دې الې سره د کتونکو نه اجازه غواړو چې الله ټول خوشحاله او آباد لرای. د الله په امان.